Vedi che da clip ti ho dato, inshallah te l'ha data clip a me, da di vai a Zalai. Shabqadar bazar bai, bazar ki da nikasi ap system mukamal tha tha. Kal ar kal da monsoon pa baranun ki pa karoda rupaye nuksan ki. Bal pa bazar ki da ubos karo, da safa ubos karo system nishta. Di da sta sura rawan da si kata su select pe no da di pa bara ke sta su planning sta. Bilkul dekhi us da nikasi ap ki re, da mujhe zaruri re. Jo bo mujhe alta da re sara no da sehat pa liha sara. بیماری هغې سره هغې پیروي کېږي دا ټول سلسله دې سره هغه ده نو خامخا دا ما د څښلو اوبو لپاره ټوبلې چې زیاتې هغې کې هغه وشي ټوبلې جوړې شي چې خلکو ته د څښلو اوبه ملاوېږي. سر د اتمې پرورۍ حوالې سره د شبقدر او د خپلې خلقې عوامو ته څه پیغام ورکوي؟ زما په خپلو مشرانو ته کشرانو ته میندو خویندو ته دا پیغام چې دا زموږ ټولو امتحان دی او په دې ورځ موږ دا غواړو چې عوام دې زموږ میندې خویندې ورونه مشران کشران نوجوانان دې دا فیصله وکړي چې څوک د دې علاقې خدمت کولی شي چا مخکې کړي کومې پاټۍ موازنه دې وکړي چې چا مخکې وعدې کړي یا وعدې یې پوره کړي دلته منصوبې هغه کړي نو هغې پاټۍ له ووټ دې ورکړي صرف په صرف دعوو باندې په هغې باندې چې داسې دعوې او هغه پرکشش دعوې وکړي چې یاره هر څه به مونږ ګولي ګلزار کړو او بیا ایسري نو دغې نه د هغې نتیجه به مونږ غواړو چې دا علاقې د آبادۍ د ودانۍ د خوشحالۍ لپاره داسې پاټۍ له ورکړي او مونږ دا ورته یقین ورکړو روښانجاني ورکړو چې انشاءالله تعالی قومي وطن پارټي به دا علاقه دا خپل زموږ ده خپله خوره ده خپل دلته مو بچي دي هغه دي دا ټول د هغوی د روزګار د هغوی د خوشحالۍ لپاره د علاقې د منصوبې چې څومره دي په هغې لپاره به قومي وطن پارټۍ خپل کوشش پوره کوشش کوي او انشاءالله تعالی دا مسلې به مونږ حل کړو. ډېره مننه صاحب، تھینک یو.